په کتابت هم خبر ښکاره کېږي چې ویلي کې کتابت کې مشقت دی، قلم بغواړي، دوات بغواړي، کاغذ بغواړي، خط زکول بغواړي، ایکلوی مشقت دی. اشاراتو باندې هم پوهېدی شي سړی، داسې ورته کېنو ځاج، داسې کې راځه، چې داسې کې نو کېنه، چې داسې کوی پاسه. په اشاراتو خبره معلومیږي، خو اشاراتو کې هم غله اشتباه راځي. یو سړی بګې د ټپوي درد به یې ته به یې ګندې اوږې د ډوډۍ به وله راوړې، بګې د ټپوي چې اوږې ما ته به وله د درد ګولی راوړې چې ګېډۍ خوږېږي. اشاراتو کې یو قسم اشتباه ده. دلته یو لطیفه خلق ذکر کوي، و یو قمقل سړی و، بادشاہ ته چا صفت وکړي دا ډېر لوی عالم دی. کله علما هم داسې ټوکه کوي. د عبدالحکیم سیالکوټي صاحب چې کوم نو د ده پلار وي دا امیو علم یې نه و کړی، نو علماو مشوره وکړله چې باچا ته ووایي چې نن به خطبه دغه وایي د سیالکوټي صاحب والد صاحب یې دته وی ډېره ښه ده. پلار سره یې زود کې چې کله د خطبې وخت راشي ته ماته چې قل یا بنیا، زه به پاسم بس خطبه به ووایم. پلار نے قل یہ شو تو قل پدے بول ہوئی، بول یا بنیا. علماء بلتوقع تکار خوشو دے فوراً پاسے دو فی البدی خطبے دے بول یا بنیا للدنیا فإنہا کلابو. دا خطبے والے دی دنیا بانی امتیازیوں کا اور ددی طالبان چې دی دا پشان د کلابو دی. یو مقفا چې کم دینو قصیده دغه سی ویلا. علماء بیا حیران شو، بادشاہ ته دا څه چلو؟ دا ما تدوی چې دا بول یا بنیا والا خطبه چې دا غو وایا. فوراً خطبه فی البدی دا جوړ کړل. نو هغه سړی چې راغی بادشاہ راوغوښت، نو وی بادشاہ ولګېدو او ته یو ګوته ونیوله، یو ته دوه ونیولې. ویل بادشاہ ولګېدو او داسې غونډه دایره جوړه کړله او په منځ کې هګۍ کېښود. وی دوله په منځ کر خراخ کا او دا بیا یې نیمه کړه او په منځ کې وله پیاز کېښود. بادشاہ له نامونه ورکړل چې دا خو لوی عالم دی، د علم کلام لوی عالم دی او د ریاضي لوی عالم دی. وی څنګه؟ وی ما ورته چې خدای واحد لا شریک دی. وی دوی توحید یوازې نه کافي کی، رسالت ورسره دی. وی ما ورته ویل چې دا ځمکه چې دا چې په منځ کې دا لکه اسمان نه چا اسمان فلک الافلاک ته چاپېره دی او منځ کې دا ځمکه. ماتی چې نه دا اسمان پردې دی او دانیمه بالکل اوبو کې ډوبه ده او دانیمه د سکونت قابله ده، روبه مسکون. دا خو د ریاضي هم لوی عالم او د کلام هم لوی عالم. اقمقل سړی چې کور ته لاړ، وی مرګ راغلی خو بس بچو. وی څنګه؟ دا په پښتو نه وایم. وی ما ته باچې چې فیکا اصبعون، ما فیکا اصبعان. وی بیا راته ډوډۍ جوړه کړه چې زه یو ډوډۍ سره هګۍ خورم. وی ما یې زه هګۍ نه مومم، خو ټوکړه کم او د پیاز غوټه زما دا خوراک دی. اوس هغه ته څه جوړ کړو، دته څه جوړ کړو، هغه ته د کلام لویه مسله د توحید او د رسالت جوړه کړه او دته نه دغه جوړ کړ چې فی کا اسمان او فی کا اسبعانی. هغه ته نه چې کوم دینو د ریاضه مسله جوړه کړه، دته نه پیاز غوټه او ټوکړه کم ډوډۍ ته جوړه کړه. ځکه اشارات چې کوم دي دا اشتباه ده. نو الله ځکه په مقام د منت کې د امتنان کې فرمایلی دي خلق الانسان علمه البیان، انسان پیدا کو او بیان ورته چې کوم نه دا وخو. دا
قرآن پاک ته دی منقوش ته چې کلام الله وی یا دی ملفوظ ته چې قائم په نفس د حافظ پوری دی ته کلام الله وی دا پدې ته دا دال دی نقوش دال دی په الفاظو الفاظ دال دی په معنیو دا منقوش قرآن دے دال دی په ملفوظ قرآن او ملفوظ قرآن دال دے پاغ نفسی کلام چا صفتی شخصی دے او دا اللہ په ذات پوری چې کوم دے دا قائم دے هغه چې کوم دے دا قدیم دے دے امام بخاری سے بیلی دی الکلام کلام القاری والقرات الکلام کلام الباری والقرات قرات القاری کلام کلام د باری دے قرات قرات د قاری دے مانا مقرو قدیم دے قرات حادث دے المقرو قدیم والقرات حادث قرات د دے چکم دے دا حادث دے دیو جنا قرآن پاک تویلی شی کلام اللہ چی دا دا خدای چکم دے دا کلام دے اس دا قرآن چکم دے دیکم دا تحقیق دے چی قرآن یا وزن فعلان دے دی مانا دا قرآن دا قرآن دا لکونہی مقروان دے مقرو دے لستلیشی تلاوتی کیگی یا دا وزن فعال دے نن پک اصلی دے نو دے ماخوذ دا قرانہ نشگویا لکون بازی مقرونن ببازن بعد باز سر مقرون دے صورت صورت سر مقرون دے رکو رکو سر مقرون دا پارا پاری سر مقرون دا آیات آیات سر مقرون دے ذکر دیتا چکم دے قرآن ویلی اِنَّا انزلناہ قرآنا عربیہ اللہ تم نے تعبیر چکم دے نو دا پا قرآن پاک سرا پا قرآن سرا دا چکم دے دا کڑے دے دا دا قرآن پاک اگا چکم دے نو عربیت شو او دا دا قرآن پاک اگا چکم دے نو دا لفظ چکم دے تحقیق اس دا قرآن پاک چکم دے دی کی ضرورت تیرے تفسیر نیو مسئلہ دا موضوع دا تفسیر تفسیر خوئی لغت کے دا باب تفیل نہ مصدر دے فسر فسر تفسیران فسر اصل کی ویلشی کشف تا سفر او فسر دوڑ مانا رضی کشف اسفرو بالفی فینو اعظم للاجر پس سبا پا منج اسفار کو اعداد اجر دا پارا لوئی دے سفر تو ہم سب دے چھ دے مظہر وی دا اخلاق پا سفر کی دا سڑی اخلاق کو بلتا معلوم شی نو دا تفسیر چکم دے دا فهم دے دا معنیو دا کتاب اللہ پا ادلہ و نقلیہ و سرا کہ نقلی دلائل ذکر کئے او پدی سرا دا قرآن معنی معلوم آئے دی تا تفسیر ہوئی یو دا تعویل دا فهم دا معنیو دا قرآن دے پا ادلہ و عقلیہ و سرا دی وجہ تفسیر چکم دے دا قطعی دے او تعویل چکے دا ظنی دے او تفسیر تے انتہائی ضرورت دے علماوی لولا التفسیر لقال من شاء ما شاء کا تفسیر نوے علم تفسیر نوے چی دے چاسو خواه بایوی بد دا قرآن ترجمہ بائی کولا بخپل سمی منگ یوزے تتلیو وی دلتا پلو سپیکر او تن ترجمہ کولا خضو فغلوه وینی سے غلطی و باسے میں نبی وی داسی زما رور دے سڑیا رور یو رور زنگ برگر یا بل خواو ایماتی پخپلو غگو ٹولی دے ٹول کلی اوری دلی دی چو خلو فغلو وینی سے غلطی و باسے بیا بخار کو دغه سے ترجمه کولی پخپل فلسفی بلګیاو خو تفسیر چ دے هغه ته انتہائی ضرورت تے
لولا التفسیر لقال من شاء ما شاء. څنګه علما د حدیث چې وایي لولا الاسناد لقال من شاء ما شاء. که اسناد نه په دین کې چې د چا څه غبوي او بس قال رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور قول به سره یو ځای کو عربي جمله به چې کوم دې دا جوړوله. دیو جنا تفسیر ته انتہائی ضرورت ده. دا تفسیر چې کوم ده دې بیا سو قسمه ده. یو تفسیر د قرآن دی په قرآن. القرآن یفسر بعضه بعضا. قرآن بعضی د بعضی د پاره مفسر دی. بل تفسیر د قرآن دی په حدیث. معنی قرآن از قرآن پرس بعد قرآن از حدیث یار پرس. د قرآن د معنی تپو د قرآن نه کوا پس د قرآن د حدیث دیار نہ کوا. دریم تفسیر دے پا قول صحابو سرا. لکه صحابو چې کوم معنی بیان کړی دی هغه محمول په نقل باندې د نبی علیہ السلام نه ځان خبره غي نه دی کړی. بل تفسیر د قرآن دے پا قول تابعین سرا. تابعین د صحابو شاگردانو د پیغمبر علیہ السلام د احادیث و راویان 12,000 تر 14,000 پوری دا د احادیث و راویانو دی سلو لک تابعین شاگردان دی. نو تفسیر د قرآن پا قول تابعین سره دا سلورم قسم تفسیر دی. بل تفسیر د قرآن دے په لغاتو سره. عربی لغاتو کې مهارت لري نو هغه چې مناسب تحت نظم ترجمه هغه ته په عربی باندې هغه نه په پښتو کې په اردو باندې وکړي. خو په تفسیر کې صحابو هم ځنې معروف او مشهور دي لکه عبداللہ ابن عباس سے عبد المسعود سے. عبد العباس سے تحبر الامت اور ترجمان القرآن ہوئی. دا د امت لو عالم او د قرآن ترجمان وی داغی دو وجہ وی. یو خداوا چپ ابن عباس سے کے ادب کعب احبار نو علم زده کو دے بدروازے کو لاړو اور بینه ټک आवाज بینه کو چغبر اوته یمنا من اللہ نہ دیتنی یہ تو حضور کاکا زوئے ماتا آواز ولی نہ کہو تا تو تکلیف ملاو شو. دبو طویل العالم بقومی کا نبی فی امتی. عالم پا قوم کے قائم مقام دا پیغمبری پا تعلیم پا تبلیغ کے دا پیغمبر پا نسبت کے اللہ فرمائی لی دی ان اللینانکم وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون. کم خلا حجرات ساتھ تناری ہوئی اکثر نہ پوئی. عرب راغلو باندونا یا محمد اخرج لینا محمد متروزا اللہ آیات نازل کو ولو صبروا حتی تغلم لکان خیر لهم. کدی صبر کو لیکن تو تراوتے پخپل معمول دا بدیل بہتر ہو. ز صبر کوم چې تو پخپل ما یو دک دا دبو. بل د حضور دعا سره شامل حال وا. یو وخت د دو بولو لوخه کې خود ډډې ته ودرېد د په دا چې خد ابن عباس دغه کم عمره حضور چې وفات کې د سور له سکالو حضور سنی سره جوخ کو او ویل د مال التاویل او فقه فی الدین خدای د تفسیر د قران خو او په دین کې فقيه وګرځي. هغه د حضور دعا او ادب چاہتے ابن عباس سے حبر المت اور ترجمان القرآن بانی مشہور. مسعود سے ابن تپوس کرے ہو کہ ورشا ابن عباس ابن تپوس کا اولم یرو ان سمت الارض کانت رتقا ففتقناهما دی نګوري چې دا
اسمن او ځمکه دا بستو نو معاصرې کړل. د دې آیات تپوس ته وکړه. ابن عباس به وایي السماء كانت رتقا فتقى الله بالمطر. اسمان بستو الله سری کے په باران. والارض كان فتقا فتقى الله بالنبات. ازمکه چې دادا بستو الله سری کے په نباتاتو باندې. مسعود سړی راغې او تی چې الان عرفتو میں عبداللہ ابن عباس نعم ترجمان القرآن. اس کو پوچھو ماں کہ ابن عباس ابن رخل ترجمان دا قرآن دی. وی د دین پس ابن عباس سے شپږ دیش کاله جام دیو. ستاسو خیال کې علوم قرآنیو کې د کم حد ته رسیدلی. هغه به ویل کما ته پته ولګی دا چې علوم قرآن کې دوانه زیات ماهر شته د نو سامان د سفر وتړم دا شاګردی به وکم. هغه نه بچ کم دینو د قرآن تفسیر دا به نزد کوم. بیا د ابن عباس سے په شاګردانو کې سید جبیر سے مجاہد سے دا خاص خاص شاگردان چا په تفسیر کې عام مشهور دي. مجاہد سے بھی دیر ذرا تقریبا ما قرآن د ابن عباس سے ابن ویلے دے ہر ایت سر به مودرو د ضرورت دغه تپوس به نه ما کو. ذکر مفسرین اذا جاء عن مجاهدین فحسبک چې د مجاهد سے تفسیر راغ بس دا تا لپاره بیا کافی دی. بیا نور ضرورت چې کم نه نو دانشته دیو جنا په تابعین کوم مشهور په تفسیر سره ځنی په صحابه کرام کوم مشهور په تفسیر سره. او دا دین چې کوم دی دا خو په اعتماد باندې راغله دی. زم په خپل استادانو ته په خپلو صحابو ته زمانی ته خبره چې کوم دی دا اورسیږي. دین خو په اعتماد باندې راغله دی. چې کله به اعتمادي پیدا شي په دین کې بدا سبب د پاد د نقصان او د فساد د دین د پاره. دا پایمو باندې خو زموږ اعتماد دی کنه. غیر مقلد په اعتماد نه ساتي نو بس هغه خپل طبیعت ته بس. علامه قوسری ځکه خپل مقالاتو کې لیکلي دي الله مذهبت قنطره الله دینیته. لا مذهبي چې کوم دا د بی دینه پول دی چې لا مذهب شي نو بس بی دینه بشي. وای د امام صاحب هم انسانو، امام مالک صاحب هم انسانو، احمد حنبل صاحب هم انسانو، شافعی صاحب هم انسانو. هغه اعتماد پورته شو. بیا به صحابه هم انسانانو، دا لیکون کی دوه هم انسانانو، زید صاحب هم انسانو، معاویه صاحب هم انسانو، کاتبین دوه رو اعتماد چې پورته کیږي. دیو جن دا دین کې ران دا ټول په اعتماد را روان. ابو اشعری صاحب ته صاحب تن راغې د میراث مسلې تپوسه ټکو. یو سړی مړ دی داغه چې کوم دینو یوې خور پاتې ده، یوې لور پاتې ده، یوې نوسې ده د زوی زوی. د دې بسنګ تقسیم کیږي. هغه ته ویل چې النصف للاخت والنصف للبنت. نیم د لور د پاره ده په طریقې د فرضیت، انیم د خور په طریقې د عصوبت. خور د لور سره عصبه ما غیره ده، اخوات مع البنات عصبتن ده. ویل عبدالله مسعود صاحب نے تپوسو کو سه تابعونی دے بدما تابعداری وکي. هغه له چراغ ورته ول چا خدا سی وای او تی لقد دللت اذن وما انا من المهتدين. زو بیلار شما زب د هدایت مندون کو نه بیانې ما مسله دا سه نه دا نیمه د لور د پاره دا په طریقې د فرضیت. شپږما د نوسه د پاره د تکبیر تل سلسین او پاتې چې کوم نه د پاره د خور څه به تور عصوبت. مسله شپږ نه جوړ شو، پشپږو کې نیمه د لور شو او دا شپږما یو دا پکې دا نوسه شو نو دولا سلور لړل دو سلسلال تکمله سلسین او شولا یو سلس پاتې شو خور ته به تور عصوبت. هغه ته چې واپس راشي نو ما ته وای چې هغه درته سوې چرای هغه خدا سے ویل. موسی شری سے ورته وی لا تسالونی ما دام هذا الحبر فيكم
چې دا سر امتیاز کی بیا معنا ورته تپوس مکوئ دا سو دا دین خو په اعتماد را روان دی زم پای مو باندې اعتماد دی دا خلقو علماو پوی خلقو دین سره مهنت کړي دي مسائل استنباط کړي دي دیو جن باندې غیبانه مونږ اعتماد کو و دی راتوي تاسو غي پرې ده او بل چا په روان شه بل چا په مونږ څنګه روان شو مونږ داغه په امام مالک سے پرې خېده امام شافعی سے بم پرې خېده امام احمد سے بم پرې خېده بس امام صاحب سره تعلق ده دا غلمون منیول دا دا تاسو کوم یادوي نو هغه پس مونږ نکی وای دا دین ډېر خپل دین خو دی را تسلور ټوټیک دا پکې حنفی دی دا پکې شافعی دی دا پکې مالکی دی دا پکې حنبلی دی او بدبخت لیکلی چې ځان ته حنفی دا د زنا نه زبد غنم چې ځان ته شافعی او حنفی او مالکی او حنبلی وایم دا سے بیا دب پدی کشته دی منگ وی تاسو خو څلور ټوټې یادوي تاسو شپږ ټوټې کړې اهل حدیث چې کوم دي دا شپږ ټوټې دي شپږ ډلې دي یو پکې روپړي ډله د عبد الله روپړي یو پکې ستاری ډله عبد الستار یو پکې سنای ډله ثنا الله مرد سری یو پکې لکوي ډله دا یو پکې نیمی ډله دا دا شپږ ډلې تاسو خو دین شپږ ټوټې کړې زمون دا خلاصه لور دی او زمون ائمه دیو بل احترام ساتي امام شافعی سے ویلی دی لقد زان البلاد ومن عليها امام المسلمین ابو حنیفہ فما في المشرقين له نظير ولا في المغربين ولا بكوفه خاط امام د مسلمانانو کلو لرا نه په مسجد کې نظیر ته خپل زمانه په مغرب کې نه په کوفه کې امام ابو یوسف سے ویلی دی حسبی من الخيرات ما عددته يوم القيامه في رضا الرحمن دین النبی محمد خیر الورى ثم اعتقاد مذهب النعمان مال النجات پر قیامت پر لقاء الرحمن کی دو سے کافی دے جن میں سام کے خیر الورى دے بہترین مخلوق دے اور اعتقاد مذهب النعمان سے ای دیوبل صفتونه کوي دیوبل احترام کوي اما سے ویلی دی من اتفق فی الدین فلیلزم بغلة الشافعی څوک د دین د تفقه اراده لري امام صاحب مرکب سره د امام شافعی د مرکب در ملازم شي هغه سره د همیشه ګرځي دې څه کوي دیوبل ته تتی کوي عبد الله روپړی ویلی دی وہی ہندوستان میں 4 دجال تھے ہندوستان کے سرور دجالان 3 تو واصل بجہنم ہو گئے چھوٹا دجال ثنا اللہ امرت سری ہے دری جہنم تو رے سلورم دجال ثنا اللہ امرت سری دے عام ذات علی حدی ماموی دے ذات علی حدی ماموی یوبل بانے تانیک یوبل تے جہنمیان ہوئی دین چکم دے دا ټول په اعتماد را روان دے عادی کیوں کتاب کرے دے اس دین دے رستنو گستاخو کے علم توحید لا مثال فی صفات لا مثال سر کے توحید الامثال لکھے لے دے خواد غلط لکھے لے دے نوم اصل کی توحید لا مثال فی صفات لا مثال اگر کی سبن دی پریخو ټول چې کم دینو خپل استادان هم پکې راوستي دي ایته بد نسبتونه کړی وای چې آدم انسان د شیطان تقلید کو نه انجام یې سچو اوس اولادیم تقلید کی دا داغه کتاب کې خرافات بیا حکومت ته پیش شوی دی ایبان علماء فتوی ورکړي دي دلته ماتم یو کاغذ را لېږلو بیا بنوري صاحب ته پیش شوی ته ما یو خط بیا ولیکو هغه ځنې حواله پکې ما لیکلې وي نو هغه ویل چې دا ډېر خطرناک کتاب دی زهريله کتاب دی دا سبب د لوی اختلاف او د انتشار دی
حکومتن هغه چې کوم نه ضبط شغه توحید لا مثال فی صفات لا مثال. زمون دادین ټول په اعتماد راغله دي دی وای چې دا خو د کفار ته بچاویل چې تا د بت پرسی ولي کوي بل وجدنا علی آباءنا مونږ ته دې پلارونو نیکونه مونډلې دي دیم دا وای چې مونږ په دې باندې پلارونو نیکونه مونډلې دي. هغه تقلید خو تقلید باطلو تقلید ممنوعو په شرک کې په کفر کې په ناروا کې چې تقلید نه کوي دا ناروا دي. ولو کام لا شان ولا هتدون دی پلرونه نه په سپویدل او نه په هدایتو جاهلانو گمراهانو د جاهل د گمراه تقلید خود چې کوم دی گمراهی ده نو پات دا خلق چې کوم دی دا خو اهل علم دی د تقوا خوندان دی. قران کې الف فسلوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون د پوی خلق تاسو کوي که خپل نه پويږي د پوی خلقونه تاسو کوي. واتبع سبیل من اناب الی دلار دغه چا چې انابت پکې ماته موجود وي دغه ائمه چې کوم اهل ذکرو د علم خوندانو دی اهل انابتو الله تبارک رجوع تقوا و پرهیزګاری و. امام صلی الله علیه زمانه کې بزرو کشو اصحاب غختو بیچی اخرو مرسوم رہو تے وہ کالے آتا کالا وہ تو کو اگر بیزی غخانه خورا دا تقوا و کنی فتو خدا چتا ته یقینی معلومه نه نو دا نه چې ته بدا غخه د بیزی بیان خوري خود تقوا جدا مقام دی او د فتوا جدا مقام دی. دا د هغه امو چې کوم دی تقوا وا د ماسختن په موږ باندې او 10 باندې سار امام صاحب سونه زمانہ کړي د ټول شب خېزي وا وې د کور حق نه ادا کو دی سره د امام صاحب د کور غم نشتا خدا د امام صاحب بیزته ده پاره وي چې د کور غم سره نو چې د ماسوتن په 10 باندې د سار مونږ چې کم نه ادا کوو الکه د ماسوتن مونږ خو سلسل لیل پورې داغه تاخير مستحب دی نو چې سلسل لیل پورې څومره وخت په دیش پکې دي کې د کور حق نشي ادا کېده خدا د دې خپل ګستاخی دا بیا د بیدا او دین خطول پا دبرا روان دی الدین کلہو ادبو. دیو جنا امام صاحب کے انابت الاللہ امام صاحب چھ دے اہل ذکرو یواج دی امام صاحب دا مذہب دا دول سلکو نا تردیال سلکو پوری مسئلے جمع شوی دا ټول مستبت دی دا قرآن و دا حدیث دی. امام محمد صاحب د امام صاحب د مذهب یو کم زر کتابونه لیکلي دي هغه ته محرر د مذهب نعمانی وای ظواهر دی نوادر دی غرائب دی جرجانیات دی کیسانیات دی رقیات دی هارونیات دی دا مختلف کتابونه د فقه دا لیکل شوي دي. بل دا فقه داسې هم نه ده جمع شوي چې بس کیف متفق باقاعده دې دپاره مستقله کمیټي وه مفسرین محدثین فقها اهل لغت ټول به پکې وو. مسله به روان شوه په مسله درو د باڅلور به وشو دا د خلق قرآن مسله شپږ میاشتې په دې باندې تېرې شوي دي. آخري چې امام صاحب یو خبرې له تایید ورکړ اکتبها فی الباب الفلانی فلانی باب کې دا مسله ولیکه په دې طریقه باندې دا علم فقه د دې تدوین شوی دی دا چې کوم دی دا جمع شوی دی. امام صاحب د دنیای منصب هم غرضینو خلیفہ منصور هغه ته چا ویلي یو درې عالمان ورته خولیو چې دا د قضا قابل دي سړی ورپسې لاړ درې واړه را روان کړل دا یو تیزه قضای حاجت تزم په یو غنه صادر واچو ټټ دریا باندې تو رسید کشته را روانه وا ویل سه پسی علالی می لیکن دې شته څو کوی ځان کشته کې کینو هغه مطلب دا چې حدیث کې آی چې چا تقضا والے شو فقط ذبح بغیر سکندې به چړیا لال شو
دا مطلب دا قضا راته والی ای په انتظار کې وکتل سړی نشته صادر په غره پروت دی را روان شو دربار ته چې ننوتل دیو ته ځان لیوانې کړ یا سار خلیفۃ المسلمین کیف زوجک کیف ولدک کیف کلابک کیف دجاجک باچا خزه دې څنګه ده زامن دې څنګه دي سپي دې څنګه دي چرګان دې څنګه دي پیشوګان دې څنګه دي ځانو ته لیوانې خلیفو اخرجوه فإنه مجنون وباسه دا لیوانې دي لیوانې بس قضا وکړي امام سے پات او توی سر قاضین قاضی شاه وی لست باهل القضاء زد قضا قابل نیم او تی کذب تا دروغ دی وی باچان حضور وری ایسر ہو بیا مارشل لائی وی دروغ دی وی او لا یکون قاضین دروغ دنو دا قضا قابل بیان عمرہ تا دروغ دنو میں قاضی کہے دی هو اللہ لتقضینا ہماری پا خدای قسمی تو قاضی کی گئی دی واللہ لاقضینا ہماری پا خدای قسم بنا قاضی کی گئی وزیرہ میں تو انچہ بادشاہ قسم توم قسم خوری اما الخلیفۃ اقدر من القفارہ خلیفہ زمان کفارہ دیر قدرت لرون کے دے مولان من غریبانی زان نحانیس کی کفارت تیور کی نہ قاضی کی جیل تیواچو روزانہ بت تکلیف اور کہو او امام سے قضا نہ قبلونا اگر تپتوا پل طبیعت کا نہ بروانی کئی رسو زمان دے خلاف رادی منصور سے ملاقات تا تلیو اور تیجی قضا قبول کا دا خود مسلمانانو خدمت تے خط حالت بئی کہ بفیروزہ محل کے بناتے پالودی بخوری دے د خلیفہ رشید پوخ کے قاضی شپارس کالا قضا امام یوسف صاحب کړی دا کدی قاضی ابو یوسف صاحب یادیږي د خلیفہ د کونو له پالو دراغلی د مسکیشنو دا دغه ورته وی خلیفہ کلمه زي امام المسلمین ولید یو خاندل وی ذکرت قول الاستاد استاد یو انعام یاد شو ما طویل دا خورشتیاز ناسم فالودی خرما دا دی امام سے بغا فراست تو اتو فراست ما نو ینظر بنور اللہ ومن دا فراست نو یری گئی دے دا اللہ پا نور باندی لیدل چکم نینو دا کئی امام سے قضا قبول نکرنا اور دا تیزے کوئی چی ارا کا قاضین زو پوئیگم چی تبا قاضی کی گی وی دا خیالی ملا چو دا ډیر عابد زاهد سړیو ډیر لږ خوراک به کو دا مټ چې د دومره نریو چې دا ګوتې داسې دا کې دا به پکې راته احمد خیالي سے د پیرو باچا ته وی چې باچا ته لګوي زما د پاره چې ما قاضي کی یا بادشاہ ته دغه وای دا پیر سے ورته وای چې احمد خیالي ستانه په جهنم کې د جانما دومره ځای غواړي کہ مال جانماز رضے پہ جہنم کے راکا مطلب قضا سر خدا کسی بیا راضی بیا خام خا قاضیان فی النار و قاضین فی الجنہ دو قاضیان و پہ جنت کے و قاضی پہ دو قاضیان و پہ دوزخ کے و قاضی و پہ جنت کے بس اگر پوش و بس نکوم قضا اغم قضا نے چدے واپس شو نما دارز کو چی امام سے رحمت اللہ علیہ داغو پا علم کے لئے مقام ہو امام بخاری دا د محدثین امام د محدثین طبیب د محدثین استاد احمد بن حنبل سے شاگرد ہے غنا روایت کی میں حنبل سے امام شافعی سے شاگرد ہوں امام شافعی سے امام ابو امام محمد سے دوڑ شاگرد ہوں اگئی د امام سے شاگردان نو په پنځمه درجه کې امام بخاری د امام سے شاگردانو کې دا چکم دے دا راغے دیو جنا دا دین چکم دے دا پہ اعتماد را روان دے او چکل دین کے بے اعتمادی پیدا شوا بس بیا بدین کے نقصان اور خنی پیدا کی گی دا
هغه ایمول الله یو ډیر بهترین فراست ورکړ. امام محمد سے دد امام کسائی دد ماسی زویو خالزاد روڑیو. امام محمد سے برتویل چورو خدای لخم ملکت استنباط در کے تفقہ کو اجتہاد نہ کہے چنہ ہو کے لگی آئے ویزدا سے فن کے لگے میں چاہ دا طول علوم دا پارا معین ام ممد وہاں سے دو مسئلے تپوس سے کو وردے چ سڑے پسی دساو کے ساو شنو بل ساوشتے کے نشتا ید چو ساتسو ہوتے نہ بل ساو پہ نشتا ید کم مسئلے نحوی تا معلوم کرے المصغر لصغر ثانیاً ترجل د رجل جوړ کن تصغیر چ تصغیر د پار تصغیر بیان نشتا رجل د پار بل تصغیر نشتا سیسوی د پار سیساو نشتا. امام محمد سے امن الچواخی تبدا سے فن کے لگے آئے چدا د طول علوم د پارا معاون دے اور د طول علوم د پارا ممد دے. اس دی دا مسئلی چکم دی دی لبیا بعد ورکڑے دے دا رفع الیدین دے دا قرات خلف الامام دے دا خپیر تول دے دا پسر تور سر چدینو دا ننگے سر بانی چدینو موز کول دی دا لس دولس بسلی دی بیا دا اختلاف دی شروع کردی دی مسلو بانے وقصرم باسون شوی دی مستقل کتابون پی شوی دی جز در فیدین شتے جز دامین بالجہر و بالسر شتے دے نور چی دینو دا اجزا پا دی کے دا غیر تعلیف و تصنیف دا شوی دی پا دی قرات خلف الامام کی امام سے تے وفد را گلیو امن سر پا قرات خلف الامام بانے باسو کو یہ ٹول با خبری کوئے کہ یوتن بیا معین کے مانا اگر یو مقرر کر یہ دد خبر با دا ٹولو خبری ویل آو چی دیو منی ٹول بے منے ویل آو یہ بس ختم ما سر خبر دا پار یوتن مقرر ہوئے وفد خطول خبر نہیں کی خوتن خبر کئی اور دا خدای سر خبر دا پارا ٹول دنیا مقرر ہوئے ٹول با لگیا ہے. حدیث کے اغلی دی ائمتکم وفدکم ستاسو امامان ستاسو فلی امکم خیارکم چکم در کے بہتری اگر ستاسو دا پار امامتی چکم دینو دا کئی. دال خیاتین درجان بال تناسو حرم محترم کے دی امام اوزائی سیب چلو عالم و پشام کے لوی محادث ہو دی امام سیب سر ملاقات شو علماء خدا کا یوبل سر مخامخ شی نواغی یوبل سر علمی بات شروع کی دکانداران دا تجارت بات شروع زمینداران دا زمینداری شروع کی بابوگان دا بابو گرائے کار شروع کی. امام اوزائی سے امام سے میں نے تپوس کی ما لکم لا ترفون ایدیکم عند رکوع عند رفع من رکوع تا لسوشوی دی چی رکوع تزای لاسونا نپورتا کوئے او چی در رکوع نپورتا کے گئے لاسونا نپورتا کوئے رفع دین نکوئے. امام سے برتوائی لئنو لمسوی شیئن دیکھ ما تو شیع بے معارض ثابت نری اگر تو کیف تقولو سنگ خبر گئے. حدثني الزهري عن سالم عن ابن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرفع يديه عند ركوع عند رفع من الركوع. مہدی امام زہری بیغت سالم ات عبد الله عمر سے نبی اللہ سنو پورتکول کی رکوع لبت رکوع نہ پورتکی امام سے برتوئی. حدثني حماد عن ابراہیم النحعی عن القبر الاسود عن مسعود لا يرفع الا عند الافتتاح. ما بیان کے امام او حماد سے اگت ابراہیم سے اگت دو استادان علقمہ اسود سے اگت منصور سے نہ پورتے والے مگر نہیں تکبیر افتتاح لا الہ الا پار دا حشر دے. امام زاہد سے بلغوسہ شو احدثک عن الزهري عن سالم عن عبد العمراء وتحدثني عن حماد عن ابن نحي عن القبر الاسود
عن ابن مسعود زما حدیث ثلاثی دی ما حضور په منځ کې درې واسطې دي یو جوهری صاحب یو صالح او عبد عمر صاحب ستا حدیث رباعی دی ستا د حضور په منځ کې څلور واسطې دي یو حماد صاحب دی یو ابن اخی صاحب دی دوست علقمه اسود دی او څلورم استاد چې کوم دی نو هغه عبد المسعود صاحب دی امام صاحب ورته سوی اما حماد فافقه من الزهري حماد لوی امام دی او لوی افقه دی لوی فقيه دی او هر چې ابراهيم نخعي صاحب دی دا د سالم له لوی فقيه دی او عبد الله سره صحابیت نو ما بویل چې علقمه لوی فقيه دی او سره صحابیت دی او ابن مسعود څخه توم پیژني چې هغه ته عمر صاحب علم ویلی دي کوفه ته لګلو وی ما تا ته د علم لوخه درولېږي د علم بوجای می درته درولېږي او ځان باندې می تاسو غوړه کړئ چې ما تا ته ډېر درولېږي و امام اوزاعي صاحب د دې څه جواب امام صاحب ته ونکړ معلومه شولا چې په دې مسلو باندې باسونه د مخکې نه دا چې کوم دی دا شوي دي اوس دی چې کوم دی په دومره ارتي چې څومره ارتولی شي الله سونه پسینه باندې داسې کی درس حدیث کې ما به درې کسو درول په خیرت کې چوبل تخپره سي او چې کم دی نو لاسونه برکې دی داسې دا تعظیم دی کنه چې د خپل په اندازه کې د نامنه لاس کته کې دي کې تعظیم زیات الته په حرم محترم کې شیلی شاه مولوی یو ہندوستانی بلا گپ سره ولګاو چې مانځه ته ودرېدو نو ما ته به خبره وکړه ما به خبر ډډې ته کوله لاسونه هم دا ځای کې ابل میں خواہ کی اولادوں نے جیب نہیں رومال لاویست پوزے سون کا دکانی تو کہ ہومنگے جیب کے کیوں بل تیری دن لاس والا اور کمان سکے اب بیا لاس پر نام کے میں دنی مز پیس نماتی اگر تما بیوی چې دا شنا ترتا ډیر غپو لګاو ادا خو سبل سو ما ته دا ډیر کلک حنفیو دی بسو کې دما مر غریو بده پیسو لی ونی کړل میں دا بر لاس لیک دی وی دی وی چې دا فوق السره راغله دی میں فوق السره خودی ته چې نوې دلاندې لاس په د پاسه شي وینه چې برې ته میں بر خوري کې بیا د سر د پاسه یک دینو لکه چې د دې ځای بر خو بیا سروم ته سټوم دی چې د سر د پاسه کې د فوق السره باندې برابر شي ماته دا کلک حنفیو او بس یو ځل په تخت سیاه باندې ویلي کلیو چې قال حماد اخبروني اوصلوني مني الى ابي حنيفه المشرك العاذ بالله بني بريء منه دا الفاظ وی په تخت سیاه لیکلي مونږ ولګیدو نمونګه هغه خددي مشر بن باز سے بو صفات ته هغه ته درخواست ولیک هغه تفتیش لپاره عالم تراولېګ هغه ویل چې دا د نقل کړی دی دا د ځان نه دی ویل خبره هغه دغه بیا د مصر د علماء وفد راغلیو مونږ هغه پټه ځان سره ساتلو هغه ته مو پیش کړ ای بن باز سره ملاقات وکړو او بل کتا سودا سے خبرې کوي مونږ بستا تو چورا رو بیا راځو نه چتا سودا سے موت نسبتونه کوي بیا بن باز یو لګیدو هغه حکم وکړ چې شار مالبا یو شل منټا یا پاو بد ایمو مناقب بیانی د امام سے مناقب بیانیږي د نور ایمو بیانیږي د ایباری پابندی او قسم چې دی ولګ نو ځان له پخپره دومره بیا ادب نه دي خو فارسی باندې پیر نه مې پرد مریدان مې پرانن پیر نالو جو خو مریدان یې لوزي دی داغینو زیات شي داغینو چچی ریسام پخپل ما ته مخامخ ویلو نحترم المشایخ موږ د مشایخ احترام کو انزم رحمه الله ما نه باغ چې کوم نه دا مخ کې
ماته کې دا تقلید ناروا نو دا د مذهب کتابونه لرکې د دې کتب خانونه ته څه ضرورت دی؟ فقه د موضوع اربعه دا نور کتابونه دي د فقها او د مقلدینو. لا لا، نحن نحترم المشایخ، موږ د مشایخ احترام ساتو، د قدر منزلت تاغي خیال. اوس مغی چې کومه مسله په خپل حنبلی مذهب کې ملاو نشي، بیا د احناف کتابونو کې ګوري داغي مطابق چې کوم دی نو بیا دا فیصله چې کوم دی دا کوي. نو ما ځکه دا عرض کوو چې دا دین چې کوم دی دا ټول په اعتماد راغلی دی او تقلید په دې زمانه کې دا انتہائی ضروری دی. او دا لا مذہبیت چې دی دا پل د لا دینه دی. علامه قنطرة اللادینیه دا پل چې دی د لا دینه دی. دیو جنا تقلید ته انتہائی ضرورت ته په دې وخت کې خاص کر. شولی الله سے دویم نشأت د حدیثو هندوستان ته داغه په ذریعہ شوی. نشأت اولا چې کوم دا د شیخ عبدالحق مهدی علیوی ذریعہ شوی او دویم نشأت د په ذریعہ شوی. د غیر مقلد امامان دغه شاګردان دي. نواب صدیق حسن خان هغه خپل لیکلی دی کتاب د حطه ای کې لیکلی چې شولیات سے مثال د شجر توبه دی. د توبه ونه ده هر کور ته دې څنګه رسیدلی او بیا لیکلی دی دا چې دې زمانه کې څنګه مشارق الانوار او فلانی کتابونه دا ډېر له محدثي اپا امام باندې تنقیدونه شروع کی او د امام سے تعریف کې کان فقیها ورعا زاهدا ډېر صفاتونه د امام سے کوي دي. نامخکنی اهل حدیث چې هغه دومره ګستاخ نه او دا دیوس داغینه چې دی اوچت شو او ایمو پسې ګډې وډې چې کوم دی دا خبرې کوي. ما ځکه ستاسو خدمت کې عرض کوو چې دا دین چې کوم دی دا ټول په اعتماد باندې را روان دی او دین په ادب باندې را روان دی. او کله دین کې بے اعتمادي را لاله او بیا ادبی او ګستاخی را لاله بیا قصه چې کوم دی نو دا ختمه ده. دا څو خبرې خو ما تاسو ته د قرآن پاک په عربیت باندې د قرآن پاک په اعجاز باندې داغه په ضمن کې د تقلید مسله چې کوم دی دا راغله. دا سن 74 کې چې موږ حج لتلیو د شیخ شاه مولوی صاحب جو نجدی شیخ ترجمانی کول موږ سره په دې مانځ کې زنانه وزري دي صف کې. ما ډیرو ته ویل بس هغه چې موږ حنابی د محاذات مسله د موږ سو کو. یو ترکی عالمو ترکه خزي په صف کې ولاړی وي. ما غته چې تخم حنفي تر خطول احناف دي دا ته په دې نه خبر چې محاذات مفسد د صلات دا زنانه دي. نو هغه ځای نشته دي بس کوي. بیا ماته غزدي ته وایم چې ما په سنت متړای نو شرکت په اقتدا کې را نشي. نو بیا بوشي مې کوو کی داسنو ایته په خپل ترکه باندې ورته ویل. نو د دیو شیخ ترجمانی کولا زلالم کې ناستم موت ته دی شیخ سے توه چې مونږه احنافو محاذات د مرئی د رجل سره مونږ مفسد ګڼو. مونږ څه چلو ماتی تور ته وایا مې ډیره خدای ته چې د تپوس کینو اسړې خو خپل تقریر بند کو ما ته ویل ماتی چې زحمت ضرورت ازرات تبیح المحظورات. زحمت ته ضرورت ته او ضرورت مبیح د محظورات ما ای ضرورت نه زحمت المکان موجود کثیر شاته بلا زید زنانه په بلا په زرګون ولاړی دي دي مدری جنت ماتی قل للمسؤولین دا حبش کوم دي ته اجازه چې زنانه پاسول شي پولیس کې نه چی ډړی ته مسؤولین تو وایا. میں قلت لرئیسهم مرارا لا نقدر على الضبط. مو طویل غوی دا درې سید د حرم محترم
لاندې دا او باندې دا او منځ کې دا مونږ کم د کم کنټرول مونږ 25 کسان یو مونږ دا ضبط نشو ما یقول لهم فإن لقولك وقعت تور تو استاد قول لپاره به وقعت ما تر وعده وکړه بیا تقریر شروع عذاب العرفات والى منى الى مزدلفه الى غار ثور الى غار حراء يعني حج حرام ممنوع عرفات تتل مزدلفه تتل منى تتل غیر د حج کې دا ممنوع دي غار ثور تتل غار حراء تتل دیولاړ مولا په دې خپل چونډه ولګو مې د دې بسنګ ترجمانی کوي مال چل راځي مې شیخ سے بوائی کا عرفات تا معلومات تزین لړشه کمینا تزین لړشه که مزدلفه تزین لړشه غار حراء تزین لړشه غار ثور تزین لړشه خو که د حرام مونږ قضا کنو حرام دی بدعت دی د حرام او بدعت په کې راوستو شیخ سے خوشاله شي چرګه ما دا تا همیشه دا ویزه ته دقه چل کو ما کده ته چوي چې ستا غلطه ترجمانی کوي بیا هغه نه پس چې کوم دینو سدي ورو صفات عرفات لو كان نائما موالي فقد تم حجه من قاد في الدرس ولو كان نائما فقد تم درسه کودو پکې ناشتي نو بس درس پورا شه بس سند ملے گا وی سند بدر ته ملاو شي مفزنا خصو نهری سند بدر ته ملاو شي باب خاک پتھر ملے گا خوري بدر ته ملاو شي پتھر ملے گا نو دا خبروم دقه وا چې د قران پاک عربیتو او د قران پاک د لغات او کثرت ډیرواله او د عربی او بیا په زمن کې دا د تقلید دا مسله چې کوم دی دا هم راغله اوس په دې قران پاک کې د سلوک مسائلو مرাজি د تصوف دا سلوکم ځان له اختراعي شي نه دی د دیم د قران او د حدیث نه داغه استنباط کیږي شاول الله سے شفاء العلیل په نوم باندې کتاب مستقل کړی دی د دې سلورو طریقو قادریه نقشبندیه سروردیه چشتیه د سلور اور طریقو داغم آخذ باقاعدہ بیان کی شفاء العلیل کی مجدد صاحبوں مکتوبات کی زیر پزے داغی ذکر فرمائے لے خود دی مثال د علاج دے د علاج طریقے مختلف بھی یونانی طب چکم دے غی علاج بے ضد کی کہ گرمی ہوا نو یخنی باور کی کہ یخنے ہوا نو گرم شیور کی ہومیوپیتک والا علاج بالمثل کی یخ ل یخور کی گرم ل گرم ور کی د ارچا د علاج پلخ پل چکم نے نو دا طریقہ مجدد سے ویلی دی کہ طریق ما طریق خلوت استن جلوت زیرا کے در جلوت شہرت است و در شہرت آفت زمون طریقہ د خلوت د جلوت نہ دا ذکر جلوت کے شہرت تے او شہرت کے آفت الشہرت آفت شہرت آفت تے والناس يحبونها د خلق شہرت ارسڑی جد مشہور ہوئے والخمول نعمت گمنامی نعمت تے والناس بغضونها د خلق گمنامی بدیشی ارچو کوئی جد مشالے بالبنان وے خلق ورا تبغضو اشارتون کول کہ فلانے راغے دا گمنامی چکم دا نو دا طریقې چې کومې دي دا ټول د علاج طریقې دي تصوف وایم دیتا تعمیر الظاهر والباطن د ظاهر تعمیر دی او د باطن تعمیر دی ظاهر به مخکای او باطن به مخکای دغه معنا د سلوک دا دغه معنا د تصوف دا او دا غیر په حدیث تعبیر په احسان سره شوی دی به سم راغلو
په انساني شکل نبی سام سو تپوسونه کول یو پکې چې دین مل ایمان مل اسلام مل احسان د سات دې تر کړی دی الاحسان ان تعبد كأنك تراه فلم تكن تر فإنه يراك دته داسې درب د کته چې رب ویني کته رب نه ویني تا خو رب ویني کنه دا دویم مقام په ځان کې حاصل کا دغه ته احسان وای دغه ته سلوک وای دغه ته چې کوم دینو تصوف وای په صوفیو کې مسلې اختلافي ډېر راغلي دي ای په کور کې بعض مسلو کې اختلاف راغلي او دا سماج ورته وای دي تنه تعبیر په قواله کې هغه اشعاری خمزبونی په خطر قبانه ادا شي هغه سره لک چې دین سکون راځي مونږ ویلو مریدو او باندې بد جذب ډیر راته په بارو باسه اشعار تو اشعار کی برات تابکه تابکه دب تابکه تابکه بازوتو کې ناستبا پاسیدا اخر کې سکون او آرام راغی ویدا شاہ عبدالرحیم صاحب چې کومو د شولی الله صاحب والد صاحب لوی محدث او لوی فقيه صاحب کشف مو د میر زاهد شاګرد وي میر زاهد هغه وخت کې دهلی کې او قاضي او قاضي القضات وی زو سره ناس ته منو کبابي आवाज وکړو جماعتي د پاره ماجیګر کباب کړو نو میر زاهد صاحب ته کباب راواغستل چغلانو موته د پسودر ک پدې د خو تعالی ارزان درکړو بیا رو جماعت درستو یغا کباب کی را طلب چې دا کباب ګرانو تول ارزان راک زما تاسو سره مقدمه دایره ونه مادي لحاظ باندې دار ځان درکې وخت چې افسد تعالی نه سو بنا ظالمون باندې روزه خراب کړه شاه صاحب لیکلی چې دا خدای زمانی منطقيانو چې را محدثین به څنګه بیا د دې زمانی محدثین دا هیڅ کوم دې کم حال دی دې بدا په دې دهلی کې مزارات ډیر دي دې بدا قطب الدین بختیار کاکی رحمت الله علیه مزار ته ورته فاتحه به ولستا سورت به ولستو بیا خیالو کې چیرې قطب الدین سے تزماد راتو علم بویه کبدی مونشغری سے بدمی جمشید کی لکھے کہ فوراً قبر سے صدا آئی مرازن پندار چوخ شتن بجان آمدم گر تو آئی بطن ما دزان پشان جم دے گن کتا پتن ناغر زپرو حراغلے وی دچ دا وری دندبانی حالت دا جذب راغ مراقبش چگوری پورتنے و تخراغے جو سپینجر پناستی دا قطب الدین سے ورطا پاسی یو بل سره الیک سلیکو کو بیا سات پس تک بیا په هواش دا شاه عبدالرحیم سے وای چې ما تاسو کو د قطب الدین صاحب نه چې د سما متعلق تاسو سوای ما ته ویل چې د شعر تعریف ما ته او شعر ستوي میں کلام موزون حسن حسن قبیح قبیح وزندار کلام به خی خده بده بد دی که خمزمونی نو خده که بدی نو بد دی وی بیا ما ته وی چې دا اواز څنګه دی مې جل فی الخلق ما یشاء په زیادت فی الخلق حسن صوت تو عبارت وی چې دوه دی شي مې نو نور یهد النور من یشاء دا خو ډیره خدا نور لا نور دی وی زمو قوانین دقه خمزمونی پخ آواز باندې ادا شي د پاره شرایط دي یو شرط په مسمع کې یو په سامع کې یو په لسما کې یو په مسموع کې مسمع زن و امر النباشد اور ان کی بگیری الک بنی او خز بنی و سامع صاحب هوا و هوس نباشد سامع بس هوا وزنی چې تشوا تګوري ها ها بده خوشحالی منهای ہوئی میں کنم تو بشنوی یا نشنوی زبها حکومت کتے اورے کتے ناورے دی تنگوری بل
आले सिमा आले लहुलाइब नबाशत, लहुलाइब आला बनी, चंग बनी, रबाब बनी, दुपड़े बनी, बाजी बनी, ढोलके बनी, सितार बनी, रबाब बनी। बल पा मसबू के मसबू लغवियात व गजलियात नबाशत, दा बलग व गजली बनी, दा अल्लाह सुल सिफत नहीं। मैं दा खुदेर खत हकीकता मातो खो दा बहुद्दीन से अब खुद दिन मुनकरो द तलिदान जिक्र को वो देती ये मैं खिलाफ अदब समझता था, दा मा खिलाफ अदब मशोली की देखो ये हजरात आलम बरदख एक दूसरे के अदब का ख्याल रखते हैं। आलम बरदख किम दी दियो दल अदब और दे एहतराम ख्याल चकम दे दा सातीफ देव जना जजब चुकुम दे ना मुतलकन इनकार न दे पकार, जजब उमराजी और बेख्तियार है। दाग मिसाल फुकाली की द हरकात द मुर्ताइश थे गुजनी के लाश खोदी नु पदी पुई के चदा खोदी खु बंदो लेनी उजलास खदो मानु कदे बंदो बंदोले शम इख्तियारी कार दे देव जना सहाबो बानी जजब देर कम राता अलतद हुजूर फैजो शरफ सोहबत और जितस जजब दलील दे कमाल मुई न दे, कमाल पर सुकून के दे दलतयो तिरमीजी को हदीस रागलो आलिमुन आमिलुन मुअल्लिमुन युतआ कबीरन फी मलकूत समा, सड़े आलिमुमी आमिलुमी मुअल्लिमुमी आलिम मलकूत की दे लोई गणली बासी की दलते तालिब फादी मराजी हदीस नशा आमद मादी हदीस न नशर आला मैं नशे शुमा शकिस्ता शवत नशब दिमाते की लगो केदा लगी रोज पस किताब दुरिया के हदीस रा गई शफा इस्लामी ताबिई दे रालम जुमात में भी डको अबू रसेब दर्स वर को मातदा सूख दे अबू रसेब दे दर्स खत्म शगल कूनो तला देवाज पाती शो जो तरालमा नुमा और तवेल चिजरालमा तपोसु के दासो अबू रसेब दे तम हदीब दाद हुनौरी दले तब पे पोशवे युमात हदीस तबयानुम जब पे पोशो माद हुनौरी दले दे फना शगन न शगातन तो हेबती चगा करा और बेजानश यो सा तीर जो पैफाकशो ब्या हुई दा मुखामख कुरवीनी दी कौजों में नबी साम बड़ी सूख नू मात है बयान के और जो पोशे ताते बयान फनशान ब्या जहेबती चबक ब्या बेजानश द्रेम दल ब्या दासी शो ब्या परिवर्तन वो तलाशी राटिंग में जो पैफाकशो विदी कोर के ओजो में नबी साम बड़ी सूखनू मात हदीस बयान करे दे अवल की पीशी की ददरू कसानु बकी यो ब्यो सड़ी मालदार बई बल ब्यो सड़ी शहीद बई बल ब्यो सड़ी आलिम बई ये मालदार अब तपूस की तासकड़ी दी दी माद खैर पकानु के माल लगो रे दामे करी अल्लाह भी गजब था उनका दरोग दी हुई मलाइक भी दरोग दी हुई लाकिन बिल काल इन्नका जरीउन लिजवादुन तारीख हलकत सखी हुई वक़्त की ली अमर भी जहन्नम तबरा की दगबल सड़े शहीद छेवे दे दिन बतबा हुई कि मां सरवर के अल्लाह पलार के अली गजब तमें दरोग दी हुए तारीख चखलकता तजरियो बहादुर हुई वक़्त की ले ली छुई ता दुनिया के पहले जरगस के गम जान तराकी गुना पर मकदार ब करी बल बे आलिमी अब पीछी तासकड़ी दी माइलम करे दे खलकत में सबकुनो खोली दी तबलीग में करे दे तदरीस में करे दे दामे की करी दी